لیدونکو تاسو د کابل بانک هغه ځایونه وکتل په کوم ځایونو کې چې ډزې شوې او د ډزو له امله زخمي شوي وو هغه ځایونه شیشې مې وکتلې کڼکۍګانې مې وکتلې همدارنګه دیوالونه مې وکتل چې زده و زخمي وو او په دغې بانک کې ډېر وګړي ډېر مسلمانان شهیدان شو موږ غواړو چې د دغه شهیدانو د جملې نه یو تن کور ته لاړ شو د هغه سره مرکه وکړو موږ سره پاتې شي او دغه مرکه تر پایه پورې وکړو محترمه که تاسو ځان وپېژنئ او ستاسو نامه زما محمد ظاهر صافی محمد ظاهر صافی او د کوم ځای د کونړ د کونړ د مرغل ولسوالۍ ښه ډېره زیاته مننه نو که تا راته ووایه چې موږ خو دغه ماشومان ګورو چې زموږ تر خوا ناست دي که تاسو یو یو وپېژنئ چې دغه شهید ځوان ماشومان کوم یو دي دا شهید ځوان مشر زوی دا دی یو بل دی درمیداری او دای چلورون دای پینزه زامنی دی پینزه زامنی دی پینزه زامنی دی دری لوگان دی گولوی لکر پاستی مرگ باشی رو جان ستان نمس دی عبدالخالق عبدالخالق جان اطلاع دی چی دی من کابل بانکی مشوی کابل بانکی مشوی دی خا او دارا توی چی خبال سوم سنف که سوم تولگی که دریم تولگی که نو درنو لیدونکو تاسو ګورئ چې وړوکی مشر زوی عبدالخالق دی همدارنګه پنځه زامن لري او درې لورګانې هم لري نو تاسو پوهیږئ چې د هغه نه وروسته دوی حفاظت به څوک کوي دوی ته به جامې څوک اخلي دوی دپاره قلم کتابچه دوی د تعلیم لپاره به څوک اخلي پلار یې نشته نو دا د افسوس ځای دی نو تاسو پوهیږئ چې دغه مشر زوی دی او دغه نورې هم زامن دي محمد ظاهر جانه که دا راته ووایه چې دغه شهید ځوان ستاسو څه کېده دا زما وخی کېده د کورنۍ نه ښه ډېر ښه نو که دا راته ووایه چې دغه ځوان د څه په خاطر کابل بانک ته تللی دغه ځوان په کابل بانک کې سکورټي کې سکورټي ګار و او په پیره به وم اوله پیره دار هم دا و چې اولنی نفرو دشمنان بوده شهید خواست داغه نبیر بند داشت دشمنان داخل شد نو یعنی پیردار خانه که ولارو پیرداره بود چی کلا داغه خلق مخت لارد نظامی لباس کرال لارو دمیدی اردو دو سر پولیس و پجامه که منیتی اس نمعلومه دل چی دا دولتی ارگان کسان دی که شخصی دی او بس پا داغه لباس کرال او نصابی پیردار امبا بکرا و پیکایی پیوچ دارو سر او دغه ځوان نوم څه و د سید نوم عبدالقیس عبدالقیس ډېر ښه نو که دا راته ووایه چې دغه عبدالقیس چې شهید شو دې نه مخکې دوی ژوند څنګه وي دغې ماشومانو اوس دې دغوی ژوند څنګه دی دا کوم ماشومانو چې پلار په سر یې هغه داسې مثال لکه یو باغ چې باغ یې هغه هم چې یو باغوان ونه لري هغه باغ هم بیکاره کېږي تباه کېږي او د هغې حفاظت خو الله کوي خو باغوان یعنې د هغې دغه استعمالوي چې دغه په ترتیب باندې د بوټو د حفاظت اوبه ورکړي په وخت دغه حساب د ماشومان هم دی د دوی د تربیې دپاره د پلار اهمیت ډېر زیات دی عبدالخالق جانه دا راته ووایه چې پلار پسې خفه شوی یا نه او که ستا د پلار قاتل څوک تا ته په لاس درکړي نو ته به په هغه باندې څه وکړې یما قبول نه یم او که دغه ستا د پلار قاتل تا ته څوک په لاس کې درکړي نو ته به هغه سره څه وکړې څنګه چې زما پلار سره کړی وم هغه غوندې به هغې سره وکړم لیدونکو تاسو وکته چې عبدالخالق جان وویلې چې که زما د پلار قاتل پیدا شي او ما ته څوک په لاس کې راکړي نو زه به هغه عمل ورسره کوم کوم عمل چې زما د پلار سره کړی نو عبدالخالق جان ما ته ډېر وړوکی ښکاري په دې دومره کم عمر سره دلته د پلار یادیږي او د پلار مینې ته ډېر زیات ضرورت لري نو تاسو وګورئ چې دغه بیچارهګان به څه خوري د تعلیم لپاره به دوی څه کوي مه کوئ دومره ظلم اخر دغه هم ستاسو بچي دي
هغه کوم ځوانم چې شهید کو هغه ستاسو ورور دی دومره ظلم په کار نه دی دغې ماشومانو ته به څوک کالي کوي څوک به دغوی ته قلم کتابچه په لاس کې ورکوي پردي خو یې نه ورکوي ګورئ هر څه چې کوئ دا زما یو پیغام دی یو عذر دی چې زه یې تاسو ته کوم یو ماشوم ته ښه لاره وښیئ یو انسان مسلمان ته ښه لاره وښیئ داسې مه کوئ څنګه چې قیس رو شهید شوی دی همداسې په زرګونو تنه نور مسلمانان نور رونه د دې کابل بانک په اړه د دې کابل بانک په پیښه کې مړه شوي دي نن چې د دوی په کور کې دغه ویر دی او دغه ماشومان بې سرنوشته پاتې دا خو م ښه خبره نه ده که نه مه کوئ ظلم مه کوئ تاسو به ما هغې دنیا ته تګ لرئ ټول مسلمانان مرو خو بیا هم دغه ماشومان تاسو وګورئ چې په کوم حال ژوند کوي کوم شپې ورځې تېروي کابل بانک کې شهید شوی او عسکر و نو تاسو وکتل چې د هغه د ماشومانو سره د هغه د کورنۍ سره مرکه وکړه هغوی ډېر خفه و پلار پسې د هغه ماشومان او ډېر زیات ځورېدل د هغه کور هم وکتل د هغه حالات هم وکتل ډېر خراب و نو درنو لیدونکو په دې هیله چې بیا دغسې پېښه رامنځته نه شي او تاسو د تل لپاره خوشحاله اوسئ تر بیا د خدای پامان